Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Granoz de kavun kule kasaran gaçe tosta behtara moluma da de kuruna de norogay la amala. Makateb, pantununa, avtalimi, merkezuna, ruhsat elan şuval. De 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 para şestosu de zakri bahir, zanraman, avtakanay nişi. Ne pehevot ke online bahir, دزدکرلو دپارا پیل شو. ما هم ده نهم تولگی ریاضی و آنلاین دول ستاسو حضور تا تدریس هم. الله جل جلالهو دی وکری چه ستاس دستپاده ور وگردی. او که گرده تر وقت. ده نهم ده ریاضی نمری پاسر او نمری ورک که ده دایره موضوع ده. مخیل ده چه دایره پشکل پجیزیات دام پوی که لمرای با دایره تعریب کن. پیوا مستوی که ده ها غورتکو ده ها غورتول ارتکو سی چه لیوه تاکلی تکی نه مساوی فاصله ولری دایره نمیگی یا پا بل عبارت. دایره دیوی تنلی منحنی چخه عبارت ده چله یور تاکلی تکی چخه مساوی فاصله ولری دایره بلل کیگی. چه تنلی منحنی تا دی دایره ویل کیگی او تاکلی تکی تای دی دایره مرکز وای. چه دایره پا سی یعنی او آر سر خودل کیگی. اولونو یو زلی بیاد تری پاندرته. پیوا مستوی که ده هاگو طول و تکو سیت چه لیوه تاکلی تکی نه مساوی فاصله ولری دایره نمیگی. یا پا بل عبارت دایره دیوه ترلی منحنی چخه عبارت ده چه لیوه تاکلی تکی چخه مساوی فاصله ولری دایره بلل کیگی. او ترلی منحنی تای دایره بلل کیگی او تاکلی تکی تای ده دایره مرکز بایی. چه دایره پا سی و آر سره خودل کیگی. وز روزو رونو داغا ده دایره شکل دی. موگ دا ده دایره شکل سرکن تلاس دارو. رونو که چیره موگ تا یعنی دایره را کشی وی بی به دایره درست موال دپاره موگ در طبه چه پا دوگه بانده سی و آر دوگه مرتبه جوره پا بسته بانده موگ تا دایره پلاس ریدی. موگ دیل طبیعه یو که چیری او یعنی شهاده آر شهاده چلور واحده وی اواحه چهره واحد وی. وست دو دپاره چه موگ گوله چه دو پا بسته یعنی دا دایره ترکن لاس را گره. موگ پرکال را خلو دوائدار را خلو دوائدار دوی خلی لری. چه وای نکته زده او بله پنسل کلم که ورکول کیگی یا خودکار کلم هر رقم کلم چی که ورک. نو در نکته زده در پنسل و در نکته زده ترمان پاسلا با در چالور و واحد و پندازه در خطکش با واسطه بان جلو کیگی. در نکته زده ساحه زده در با تاسو ساکن ساته او در کلم چه ورکره دوتا با دوران ورکوه متحرک بای ساته. در غود دوران تخه مکتا دا شکل لاست رسی چه دوگه شکل تا چه ویل کیگی؟ دایره ویل کیگی. ویس برونو که چیره مکتا یعنی داگه ده ای نکتا ده دی نکتا او ده بی نکتا در درهی ده ای بی دی ده نکته موقعیت نظر ده دایره مرکز تطوک. وز دیل ده دست بایو چه ده طولو ها غورتکو فاصله ده دایره ده مرکز سخه چه ده دایره ده شاها سخه کشینه یوی. نو پا دو صورت که مو بیایو چه ده دایره منز
یا د دایره منځنۍ یا داخلي ساحه بدل کیږي. نو په دو صورت کې موږ داسې اکیو چې آی د موږ مساوي کیږي ای نقطه به په داسې حال کې چې او ای د او ای فاصله به د دایره د شهاتو څخه کوچنۍ وي. نو معلومه ده چې کله چې فاصله کوچنۍ د دایره د شهاتو څخه شوله نو نقطه به چېرته د دایره په منځ کې پرته وي، یعنې په داخل کې به پرته وي. اوس رسو د بي نقطه کې وو، د هغو ټکو سي چې فاصله یې د دایرې له مرکز څخه د دایرې د شهاتو سره مساوي وي، نو دلته چې دی دا به د دایرې مخ یا د دایرې په محیط پرته وي. نو په دو صورت کې موږ اکیو چې سي مساوي کیږي بي او بي فاصله به د شهاتو سره مساوي وي. نو په دو صورت کې چې مساوي شوه دغه دایرې د مرکز څخه تر بي پورې او د دایرې د مرکز څخه تر دو ځای پورې د دایرې د محیط یوه ټیک سره نښلیږي، نو دلته هم دا د شهاتو سره مساوي شوه. نو د دغه د بي نقطه به د دایرې په محیط یا د دایرې په مخ پرته وي. اوس راځو په درېیم حالت کې، نو دلته موږ داسې بیایو چې د هغو ټکو سي چې فاصله یې د دایرې له مرکز څخه د دایرې د شهاتو څخه لویه وي، د دایرې بهرنۍ یا باندنۍ یا خارجي ساحه بلل کیږي. چې دلته به نقطه به چېرته پرته وي؟ د دایرې څخه بهر پرته وي. نو په دې صورت کې موږ داسې لیکو چې ډي نقطه په داسې حال کې او دی فاصله به لویه وي د دایره د شهاتو څخه. نو په دو صورت کې به نقطه د دایره څخه بهر پرته وي. او په څلورم حالت کې موږ داسې وایو د مستوي هغه برخه چې د دایره د محیط د مستوي هغه برخه، دغه تخته خپله مستوي ده او دغه دایره په مستوي کې ده. وداسي د مستوي هغه برخه چې د دایرې د محیط او داخلي سطح په واسطه جلا شوي وي، هغو سطح ته څه ویل کیږي؟ د دایرې سطح نومیږي یا ویل کیږي ورته. اوس د دایرې عناصر دي. د دایره د عناصرو د دې لپاره چې موږ د دایره عناصر په یوه دایره کې تاسو ته راښیم، لومړی به د دایره عناصر د تعریف کوم، وروسته به بیا د دایره عناصر ټول به په شکل کې تاسو ته وښیم. لومړی د دایره شپږ عناصر دي. یو عنصر دی قوس. چیشته بیایي د دایره د محیط یوه برخه د دایره د قوس په نامه یادیږي. دا د قوس تعریف شو. وتر هغه ټوټه کرښه چې د دایرې د محیط دوه ټکي ونښلوي د وتر په نامه یادیږي یا وتر بلل کیږي. شهاده هغه کرښه چې د دایرې مرکز د محیط له یوه ټکي سره ونښلوي، شهاده بلل کیږي. دا د شهاده تعریف شو. راځو قطر ته. قطر هغه وتر چې د دایرې د مرکز څخه تیر شي قطر بلل کیږي، او اوږدوالی د شهاتو دوه برابره وي. راځو قطاته. قطا د دایرې د سطحې یوه برخه چې د دوو شهاګانو او اړونده قوس په واسطه له سطحې څخه جلا شوي وي، د قطا په نامه سره یادیږي. راځو یو بل دی قطع. قطع داسې تعریفوو، د دایرې د سطحې یوه برخه چې د وتر په واسطه د دایرې د سطحې څخه جلا شوي وي، د قطې په نامه سره یادیږي. او
دغه ورونو تریپوت شول زبه اوس تاسو ته په دایره کې د دوغه ټولو قوس او وتر دغه به ټول تاسو ته په دایره کې وښایم. اوس دلته زه یوه دایره درته رسموم. چې ورونو ایدو ځای څخه تر دغو ساحې پورې دغه ساحه یعنې دا یوه ساحه د دایرې د محیطه موږ راپورته کړه. دلته موږ څه ویو؟ دوته قوس ویل کېږي. دلته څه ویل کېږي؟ د دایرې د محیط یوه برخه د قوس په نامه یادیږي. د دایرې د محیط څخه یوه برخه راپورته کړه، دوته قوس ویل کېږي. راځو دغه د دایرې مرکز دی، ایدو ځینه تر دو ځای پورې دا د موږ آر ده. موږ داسې ویو هغه کرښه چې د دایرې د مرکز څخه د دایرې د محیط د یوه ټیک سره ونښلوي د دایرې شا بلل کېږي. دا څه شی شوه؟ دغه دا شا شوه. راځو دا شی شو، دا د دایرې قطر شو. قطر موږ داسې تعریف کړو، هغه وتر چې د دایرې د مرکز څخه تیر شي د دایرې قطر بلل کېږي، یا د شا دوه برابره وي. دو تا چه ویل کیگی؟ قطر ویل کیگی. ویس رازو دلتا دیمو دای پا دوغا شکل وطر. دو تا دیمو وطر ویل کیگی. وطر موگ دست تاریب کو چه ها غطو تا کرخا چه دی دایری دیمو هی دو تک سر و نخلوی دی وطر پا نام سر یاد دیگی. رازو ویس چشتا کچری موږ دغه ډاکه ساحه دغه ساحه دوته موږ څه ویو؟ قطعه ویو. قطعه داسې تعریفوو د دایرې د سطحې یوه برخه چې د وتر په واسطه باندې د دایرې له سطح څخه جلا شوې وي د قطعې په نوم سره یادیږي. دا د قطعې تعریف. او دلته به داسې روشو دغه ساحه چې دغه غونډه ته هغه شوې دوته څه ویل کېږي؟ قطعه ویل کېږي. قطعه موږ داسې تعریف کړه چې د دایرې د سطح یوه برخه چې د دوو شاګانو او اړونده قوس د دایرې د سطح څخه جلا شوې وي د قطعه په نامه سره یادیږي. اوس مطلب د دغو درس نه موږ دا شی شو چې موږ داسې وایو په هره دایره کې که چیرې د دایرې د مخ دوه ټکري ونښلوي د دایرې د وتر په نامه سره یادیږي. او بل هم داسې ووي چې په هره دایره کې تر ټولو لوی وتر د دایرې قطر دی چې د شعاع دوه برابره دی. دا یې بله خبر دم کې هغه که او بل داسې ویو چې د یوې دایرې هر قطر وتر اما هر وتر قطر نه دی. بله دا خبر مهمه ده کې ورسه بل دلته دغه قوس د قوس سره هغه شو قوس کې دلته کوچني قوسونه دي لوی قوسونه دي. دلته موږ داسې ویو هغه قوس چې د یوې دایرې د محیط له نیمایي څخه کوچنی وي د کوچني قوس په نوم سره یادیږي. لوی قوس تر کوم تعریفی وو؟ یعنی هغه قوس چې د یوې دایرې د محیط له نیمایي څخه لوی وي د لوی قوس په نامه سره یادیږي. ښه
اوس دلته بله موضوع ده د دایره سره د مستقیم کرخه حالتونه، یعنی یوه کرخه یوه دایره څو حالت لري، هغه اوس موږ دلته وایو. په لومړي حالت کې که چیرې کرخه او دایره ګډ ټکی ونه لري، نو په دو حالت کې کرخه د دایره څخه بهر پرته ده، یعنی نامتقاطع ده، دایره نقطع کوي. فاصله د شعاع د فاصلې څخه ډېره ده، یعنی دی فاصله لویه ده د آر د شعاع د اوږدوالي د فاصلې څخه. نو په دې حالت کې څه شی ده؟ خط به د دایره څخه د باندې واقع وي. رسو که چیرې دغه مستقیم خط او دایره په خپل منځ کې یوه ګډه نقطه ولري، نو دلته څه ویو؟ چې خط په دایره مماس دی په یوه ټکي کې. نو چې مماس شو، دو خط و دو شعاع ترمنځ دا فاصله څه ده؟ دا به دا فاصله د دو مرکز نه تر دو خط پورې دا به د آر د شعاع د اوږدوالي سره مساوي وي. نو چې کله مساوي شوه، نو په دو باندې موږ پوهېږو چې خط او دایره په یوه ټکي کې سره مماس دي. په دریم حالت کې یو خط د دایرې سره دوه ګډ د دایرې د محیط سره دوه ګډ ټکي لري، یا یو مستقیم خط چې دایرې سره دوه مشترک ټکي ولري، نو دایرې ته څه ویل کیږو؟ قاطع، یعنی د خط د دایرې غوڅوونکی دی، متقاطع دی ورسره. نو په دې صورت کې به څه شی وي؟ نو په دې حالت کې د دایرې او د خط ترمنځ فاصله څه ده؟ دا به د دایرې د شعاع د اوږدوالي څخه کوچنی وي. نو په دې حالت کې به خط به د دایرې په داخل کې پروت وي، یعنی دایره په دوو نقطو کې قطع کیږي. د دایرو موقعیت نسبت به بل ته، د دایرو موقعیت نسبت به بل ته دغه پنځه حالتونه دي. دا به موږ اوس بیایو د دایرو د مرکزونو ترمنځ اوږدوالی چې د شعاعګانو د مجموعې د اوږدوالي څخه لوی وي، نو په دو صورت کې به دایره نامتقاطع وي. لکه دلته چې د ډي فاصله د دوو دایرو د مرکزونو ترمنځ فاصله به لویه وي د دو شعاع د دو شعاع د مجموعې څخه، په دو صورت کې دایره فاصله لري، یعنی نامتقاطع دي. راځو دو بل حالت ته. دلته داسې ویایو د دوو دوو دایرو د مرکزونو ترمنځ واټن یا فاصله چې د دایره د شعاعګانو د مجموعې سره مساوي وي، نو په دو صورت کې به دغه دایره خارج مماس وي. دایره به څه وي؟ خارج مماس وي. لکه دی فاصله مساوي کیږي د دو شعاعګانو د مجموعې سره، نو په دو حالت کې به موږ دایره خارج مماس وي. اوس رسو دغه بل ته. که چیرې د دوو دایرو د مرکزونو ترمنځ واټن یا فاصله د شعاعګانو د مجموعې څخه کوچنی وي، او د شعاعګانو د تفریق د حاصل د مطلقه قیمت څخه دا فاصله لویه وي، په دو صورت کې به دایرې د موږ څه شی وي؟ متقاطع وي. په دو صورت کې به دایرې د موږ متقاطع وي. لکه دلته چې موږ هغه ورته میشته که دا خبره دلته داسې، یعنی دی به د شعاعګانو د تفریق د حاصل د قیمت مطلقه څخه به لویه وي، او دی به د شعاعګانو د مجموعې څخه کوچنی وي، په دو صورت کې به دایره متقاطع وي. که چیرې د دوو دایرو د مرکزونو ترمنځ واټن یا فاصله صفر شوه، نو په دو صورت کې دا دایره متحد المرکزین دایره دي. او په دوغو حالت کې که چیرې د دوو دایرو د مرکزونو ترمنځ واټن
د دغو دایرو د شواګانو د تفریق د حاصل سره د تفریق د حاصل د مطلقه کې ما سره مساوي شو نو په دې حالت کې به دایره داخلا مماس وي د دایره سره ښه د دایره اړونده زاویه که چیرې دوه وترونه چې د دایرې د مرکز څخه او یو په بل باندې د دایرې په مرکز کې عمود وي نو دلته موږ ته شی دي څلور دانې زاویې رکوي چې دغو څلور دانې زاویو ته مرکزي زاویې ویل کېږي دا مرکزي زاویه دا مرکزي زاویه دا مرکزي دا مرکزي زاویه خو دلته دا د قوس اوږدوالی د دو مرکزي د زاویې سره چې څه مرکزي زاویه درجه ده د قوس اوږدوالی هم هغه درجې سره مساوي دی نو دلته داسې وایو چې یعنې طول د قوس پر محیط دایرې دا هم دو نسبت مساوي کېږي د چې سره د ا او ب د زاویې سره یعنې ا او ب د زاویې سره په څه شي باندې محیط دایره شه دی درې سوه شپېته دی یعنی د درې سوه شپېتو نه دغه ساحه اخیستل شوې ده اوس رسو دلته موږ څه کو د دایرې یعنی د دایرې مرکزي زاویه پیژنو چې مرکزي زاویه کومې زاویې ته ویل کېږي داسې موږ تعریف کړی هغه زاویه چې راسي د دایره په مرکز پروت وي او ضلع د دایره شاګانی وي مرکزي زاویه بلل کېږي یعنی دغه زاویه ده دغه راست دی راست د دایره په مرکز پروت دی او دوه ضلع د دایره شاګانی دي دو ته څه ویل کېږي د دایره مرکزي زاویه ویل کېږي د دایره اړونده زاویو په هکله دلته شاید یو مثال راته شوی دی که د سی او آر په دایره کې لوی قوس یعنی میجور که سی ورته وایي د کوچني قوس یعنی مینور پنځه برابره وي نو د کوچني قوس لوی قوس او د هغه د مرکزي زاویې اندازه پیدا کړه دا د موږ سوال شو دا سوال دره کړی اوز دی دو سوال پا حل بانه شروع کن دمرای بله در بخم یعنی دی داغا دیمو پا ایک کس بانه شروع داده شویده دا دیمو کچنای کاؤس دی او داغا دی دو زینان تا دو زا پرشه دای دا دی کچنی کاؤس پینزه برابر ده یعنی اوز داغا مو حلوو پا حل که داسی بیایو پی کیو پی کیو مینور یعنی کوچنای کاوس به مساوی شي د اکس سره او پی ای کیو یعنی میجور لوی کاوس ته چې دا درې سوه شپېته درجې منفي اکس یعنی دایري محیط رو درې سوه شپېته درجې د کوچنای کاوس لرې شي لوی کاوس پروت کېږي ورته ښه اوس کوچنی کاوس جمع لوی کاوس مساوي د درې سوه شپېتو درجو سره ټول محیط په لاس رکوي دایرې کله چې دا زاویه د دغو ټولې زاویو سره جمع شي شی کېږي مساوي د درې سوه شپېتو درجو سره کېږي نو کوچنی کاوس موږ په اکس باندې ښودلی وو او لوی کاوس موږ د کوچني کاوس پنځه برابره ښودلی وو دلته میشته دا مساوي کېږي درې سوه شپېتو درجو سره په دو صورت کې دلته دغه همجنس دي پنځه اکس دلته د یو اکس دلته دا دواړه جمع کېږي دا بهشي شپږ اکس شپږ اکس مساوي کېږي درې سوه شپېتو درجو سره اوس دلته د دغو مساواتو دواړه خواوې په شپږو یعنی د اکس په ضریب باندې ویشو په شپږو باندې چې دا شپږ به د دو سهغه شي دا به د دو سهغه شي څه شی بهشي شپږ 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 د شپږ به پورته کېږي دا به یو شي نو مساوي کېږي اکس به کوچنی کاوس په دمو مساوي شي د شپېتو درجو سره او دا خو کوچنی کاوس پیدا شو اوس رسو لوی کاوس پیدا کیو لوی کاوس به دمو یعنی پی ای کیو
PAQ دغه کاوس ته دا د موږ مساوي دی 15 برابر دی کوچنی کاوس ته نو 15 دلته 15 غدا ضرب دی چی شي دی x په ځای موږ کوچنی کاوس پیدا کړی دی چې شپته دی شپته په 15 کې زګو شي درې سوه کیږي نو د لوی کاوس هغه به هم څه شي درې سوه درجې شي اندازه یې اوس د دایره د وتر خواص باندې بس کو د دایره د وتر د خواص د پوهیدو لپاره موږ دوه قضیې په څو بوت رسیو لومړی قضیه که داسې ویل شوي چې په هره دایره کې په وتر عمود قطر وتر او د هغو مقابل قوس نیموي هلته ورته وګوره هغه ته قضیه داسې ده و په هره دایره کې په وتر په هره دایره کې دا یوه دایره ده دغه وتر دی په وتر باندې عمود وتر عمود وتر یا قطر عمود قطر وتر دغه وتر او مقابل قوس نیمایی کوي قضیه داسې ده اوس غواړو دا ثبوت کړو د دوی د ثبوت لپاره موږ شی کړو د ای نقطه او د بی نقطه د مرکز د دایره سره نښلوو دلته موږ ته دوه مثلثونه لاسته راسي چې یو د بی او اچ مثلث دی او بل د ای او اچ مثلث د دوو مثلثونو څخه د دغو دوو مثلثونو څخه موږ لیکلی شو څه شی لیکلی شو او ای او ای او او بی دغه دوې ځلې وې سره مساوي دي ولې مساوي دي ځکه د دایرې شعاګانې دي دو خاطر مساوي دي راځو اچ یک زاویه مساوی ده د اچ دو زاویه سره اچ یک زاویه مساوی ده د اچ دو زاویه سره ځکه مشترکه ده او دغه ضله د دواړو مثلثونو مشترکه ضله ده قایمي دي ښه اوس رسو دلته ویایو او اچ او اچ زله مساوی ده د او اچ د زله سره ولی ځکه چې دا مشترک زله ده د دواړو مثلثونو ترمنځ کله چې دا د زله سره مشترکه شوه نو د دوغو ځای څخه موږ ته نتیجه په لاس رسي چه په لاس رسي موږ داسې ویو چې دلته دغه دوه مثلثونه ای او اچ ای او اچ دغه مثلث به انطباق منونکی وي د څه شي سره د او د او اچ بی له مثلث سره د او اچ بی له مثلث سره نو چې کله دغه انطباق منونکي شول مثلثونه د دلته د مثلثونو د تساوي څخه لیکلی شو څه لیکلی شو داسې ویل چې ای اچ دغه ساحه مساوي ده د اچ بی د ساحې سره دغه دوه مسافې سره مساوي شوې نو چې کله مساوي شوې موږ دلته وایو چې د اوله زاویه به مساوي وي د دویمې د زاویې سره اوله زاویه به مساوي وي د دویمې د زاویې سره ځکه د خط چې عمود رسم شوی په وتر باندې دا د دوغو وتر د دوغو زاویې مرکزي زاویې او د مقابل کاوس نیمایي کوونکي دي ځکه دا د دوی سره مساوي دي ځکه مساوي برخو باندې ویشي نو دلته د ای ای قوس د ای ای قوس دغه به مساوي وي د ای بی د قوس سره نو موږ ته دا ثابته شوه چې په خپله قضیه کې مې ویلې وه چې په هره دایره کې به وتر په وتر عمود قطر وتر او د هغه مقابل قوس نیمایي کوي نو دغه و چې قوسونه یې سره نیمایي کوي موږ قضیه ده مخکې قضیه هم وویل د قضیې مربوط مثال ده په مثال کې داسې مثال ورکړ شوی ده که چیرې د سي یوه دایره وي چې لومړی مختصه یې صفر وي او دویمه مختصه یې شپږ ویشت وي یعنې شعاع یې شپږ ویشت وي دایره راکړ شوې ده که چیرې پر وتر د عمود اوږدوالی د دایرې له مرکز څخه لس واحده وي د ای بی وتر اوږدوالی پیدا کړي یعنی دلته د تویلې دي وي که چیرې د دایرې شعاع شپږ ویشت وي
او د دایره د مرکز څخه په وتر باندې عمود لاس وي او د دوغو ای بی وتر اوږدوالی تاسو په لاس راوړئ. د دې اوږدوالي د لاسته راوړلو دپاره موږ شی کو د ای او اچ دغه مثلث په نظر کې نیسو چې دا یو قانونزاویه مثلث دی. په دوی کې د پیثاغورس د فزیې تطبیق ورده د پیثاغورس د فزیې په اساس باندې لیکلی شو چې د وتر مربع د قایمو ادلاو د مربعګانو د مجموعې سره مساوي دی. نو اوس دلته دا د وتر مربع دا د قایمو ادلاو مربعګان دلته نمشته اونکې چې او ای وتر دی مساوي کېږي د دو مربع د وتر مربع مساوي کېږي د ای اچ د مربع سره جمع د او اچ د مربع سره د او اچ مربع دا د قایم ضلع مربعګانو مجموعه ده. اوس په هر یوه کې خپل قیمت ږدو. نو دلته د وتر مربع موږ ته لیکل شوی شش پویشت مربع مساوي کېږي ای اچ مربع مثبت لس مربع. دلته د موږ ای اچ خپله لیکو دغه لس مربع د شپږ ویشتو خواته راوړی او شپږ ویشت خپله لیکو دا توپ درو علامه یې تغییر کړ منفي کېږي. نو دلته دا په مخ به شپږ ویشت چې مربع کړو شپږ سوه شپږ اویا کېږي منفي خپله لیکو لس چې مربع کړو سل کېږي. اوس د دوغو نه چې د شپږ سوه او شپږ اویاو نه چې سل منفي کړو پنځه سوه او شپږ اویا پاتې کېږي. پنځه سوه شپږ اویا دلته موږ شی د ای اچ مربع دی دا دوه سوه دوه دپاره چې موږ دا د مربع څخه خلاص کړو اطراف ته جذر لاندې نیسو. اطراف ته جذر لاندې نیسو دا جذر د دوه درجې څخه خلاص. نو د پنځه سوه شپږ اویا جذر د موږ څو دی څلور ویشت دی. یعنې ای اچ به د موږ مساوي شي له څلور ویشتو سره. اوس ای اچ د موږ مساوي شوه د څلور ویشت یعنې دا څو شوه دا څلور ویشت دا هغه ساحه. اوس موږ ته د ای بی غونډه ساحه ښودلې ځکه دا د اوبل هغه سره مساوي ده. نو دې ته نمشته کوو چې ای بی مساوي کېږي دوه ای اچ دا مساوي کېږي دوه خپله لیکو د ای اچ په ځای باندې قیمت موږ د اصله د څلور ویشت وزه کوو دا په دوه کې ضرب وو. نو آخر ای بی اوږدوالی یعنې د وتر اوږدوالی به موږ ته چوشی آتا تلوی واحده یا یونیت هست رکی. دادی می سوال.